زه اوس غواړم دا فلش بوټیبل کم وینډوز ور واچوي. صحیح دی. فلش کمپیوټر ته ور واچوي. اول به وګورئ چې فلش کې څه شته که نه. فلش خالی دی او باید خالی هم وي. یو ځل فارمات کوي، ښی کلیک، دلته ورته وایي فارمات سټارټ. اوکې. او له 8 جی بي نه باید ډیر وي، ځکه خپل وینډوز چې دی تقریبا 8 څومره جی بي ځای نشي، نو په 8 جی بي فلش کې نه کېږي، نو 8 نه چې پورته وي 14 وي 32 وي. فلش فارمات شو. اوس راځو اول دا بوټیبل کوو، یعنی یو کوډ پې کاروو، وروسته له کوډ نه بیا موږ فایلونه ورلیږو. ښایي تاسو راشئ سرچ ته CMD کامن پرامپټ آپشن زموږ په کار دی. په دې به ښی کلیک وکئ، دې ته وایي رن از ا اډمنسټریټر، دا به راخلاص کړي. یس. په دغه توره صفحه کې دته CMD صفحه وایي، دې کې کوډ کاروو. څه شی به لیکئ؟ ډیسک پارټ، فاصله به نه ورکوئ، ډیسک پارټ انټر یې کړئ. بیا لیکو لیست ډیسک، یعنی په دې کمپیوټر کې څومره ډیسکونه دي لیست یې کړه. دوه دانې دي، ډیسک 0 او ډیسک 1. ډیسک 0 چې دی 238 جی بي دی، دا د کمپیوټر هارد ډیسک دی. صحیح دی. ډیسک 1 چې دی 14 جی بي همدا زما فلاش دی. نو دلته متوجه اوسئ داسې نه چې تاسو ډیسک 0 انتخاب کړئ ډیلیټ یې کړئ، ټول کمپیوټر ډیلیټېږي. نو ډیسک 0 سره کار نه لرو، ورته وایم سلیکټ ډیسک ډیسک 1 سلیکټ یې کړه چې کمپیوټر پوه شي کوم ډیسک سره د کار دی. وایي ډیسک 1 is now the selected disk. اوس ورته ولیکه کلین، هر شی چې پکې وي دا پاکېږي. وروسته له دې ورته لیکو کریټ پارټیشن پرایمري، کریټ پارټیشن پرایمري سپیل دقیق، دا هم وشو. اوس ورته وایي فارمات فاصله FS مساوي NTFS او ورته لیکو کویک. کویک ځکه لیکو چې زر خلاص شي، کویک ونه لیکئ ډېر وخت نیسي. منتظره شئ چې هغه پرسنټ کمپلیټ شي، 100% شي. تکمیل شو. دا اوس پارټیشن شو. یو کود به بل ورته ولیکئ اساین. اساین چې فعاله شي کلیک به پې وکئ. یو بل کود به په آخره کې ولیکئ اکټیو. څه شی؟ اکټیو. اوس نورم فعاله شو او دې ته وایو اگزیټ. کود مو چې خلاص که فلش پارټیشن شو. صحیح دی. تاسو باید وینډوز هغه کوم فایلونه چې دي په کمپیوټر کې ولرئ. وینډوز په CD کې وي که نه، لغونه باید فایلونه راواخلئ، کاپي یې کړئ، کمپیوټر کې واچوئ. زه دلته فایلونه یې لرم، ما راخیستي دي، نو تاسو به هغه راخلاص کړئ. څه شو فایلونه؟ دلته دی سافټویرز، دلته لیکلي وینډوز 10. صحیح دی. دا فایل به راخلاص کړئ، د منځ فایلونه به یې ټول انتخاب کړئ، کنټرول C. ور به شئ فلاش، داخل د فلاش کې به دا فایلونه څنګه کوئ؟ کنټرول V یا یې پیسټ کړئ. وخت نیسي. کله چې دا 100% شو نو فلاش بوټیبل شو. دا فلاش به نور په هغه کمپیوټر کې چې وایرس ولري نه به یې اچوئ. فقط ومې ویلې وخت مې ذکر کړه، هغه کمپیوټر ته به اچوئ چې غواړئ وینډوز یې کوئ. سر مخلاص شو. خو که چیرې دا په یو کمپیوټر کې واچوئ چې وایرس ولري، یا مثلا وینډوز نه انسټالوئ، فقط یو کمپیوټر ته یې واچوئ، دغه بوټیبل چې دا کود مو کار کوي دا له منځه ځي. له سره به ورځئ کود به کاروئ، له سره به بیرته فایلونه ورلیږئ. تر هغو دا ډېر حساس دی د دې په خاطر. اوس نو دا فلش د یو CD یا د وینډوز حیثیت لري، هر چیرته یې کولی شي انتقال یې کوي او هر کمپیوټر ته یې انسټال کوي. سر مخلاص شو. تر دې ځي